بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ نهمه درسي حلقه ده. تر دې وړاندې چې دا درس پیل کو پرونی حلقې کې دوه ډېر مهمې پوښتنې وشوې چې ما تفصیلي ځواب نشو ویلی، مختصر. زه پوهېږم چې دواړه حاضر دي که نه، چا څه پوښتنه کوي. داسې معلومېږي چې دواړه غیر حاضر دي. نه، ستا له حساب پوښتنه نه د دوی نه وه، د بل چا. دوه پوښتنې وې. یو دا چې د دې مختلفو طریقو، مذهبي طریقو، صوفیانه طریقو په ارتباط ستاسو پوښتنه اوس دې باره کې څه وایو. زما ځواب هلته ډېر لنډ او مختصر. دومره باید ووایو چې هر هغه مذهب، مسلک، طریقه، تفکیر، نظریه چې له الله تعالی پرته په ځمکې او اسمانونو کې بل چاته علم غیب منسوب کي، دا په دیوال ووایي. د قرآن ګڼ شمېر آیتونه، یو نه، دوه نه، درې نه، ګڼ شمېر آیتونه وایي چې له الله تعالی پرته بل څوک علم غیب نه لري. په اسمان کې هم یعنې فرشتې هم نه لري او په ځمکه کې هم. دا د قرآن صریح آیت ده چې تاویل کېدلی نشي. او د ګڼ شمېر مثالونو په ترڅ کې هم موږ ته وایي چې فلان پیغمبر د زوی زیری ورکړی شوی ده، نه پوهېږو څنګه په دې باندې باور وکړي. دا زوی به څنګه ورته الله تعالی ورکوي؟ بل واده به کوي که څنګه؟ او څه وخت به ورته ورکوي؟ په دې هم نه پوهېږو. فرشته ورته راغلی، الهي پیغام یې ورته رارسولی، ولې هغه سره له دې نه پوهېږو. ابراهیم علیه السلام ښیي چې فرشتې مخې ته ناستې وې، هغه دې ظلمو ګمان پرې وکړ. ابراهیم علیه السلام زموږ جد، د اسلامي امت جد، ډېر ستر شخصیت. کعبه د هغه په لاس جوړه شوه. دغه پیغمبر حتی په دې نه پوهېږي چې مخکې فرشتې ناستې دي. لوط علیه السلام قصه هم داسې راغلې، ذکریا علیه السلام قصه، ګڼ شمېر نورې قصې. ډېره عجیبه دی څوک سره له دې څرګندو آیتونو، مثالونو بیا هم دا باور کوي چې په اسمان او ځمکه کې له الله تعالی پرته بل څوک په غیب پوهېږي. او متاسفانه د تصوف یوه بنیادي او بنسټیزه غلطي هم دا ده. د ځینو فکر کوي له خدای پرته د هغوی مرشد، د هغوی پیر په غیب پوهېږي. دا یوه. دوهم، هر هغه مسلک، طریقه، مذهب چې له الله تعالی پرته له بل چا استعانت، مرسته غوښتل جایز ګڼي، او حتی باور یې دا یې چې که خدای هم زموږ سوال مني، یوازې یې ده له لارې مني. او که غواړې دعا د اجابت شي، نو د ده له لارې ورتلی شي. د الله تعالی او ستا ترمنځ ابواب او موانع او خنډونه. د دې موانع او خنډونو نه ته تېرېدی شي، نه ستا دعا تېرېدلی شي، نه د الفاظ تېرېدی شي. فقط د دې لارې کولی شي خپل حاجت ترلاسه کړي. دا باور خرافي ده، د اسلام له بنسټیزو اصولو سره تصادم کوي. او تاسو ګورئ چې د سورې فاتحې 4 آیت چې دا د فاتحې محور ده، او فاتحه د ټول قرآن محور ده. ټول قرآن د فاتحې شرح ده، او فاتحه د قرآن خلاصه ده. لکه څنګه چې سورې فاتحې کې محوري موضوع همدا ده چې وایو یوازې ستا عبادت کوو، او یوازې لتا استعانت غواړو، یوازې ایاک نعبد و ایاک نستعین.
د دې معنا دا ده چې له بل چا استعانت غوښتل حرام. یو عادي ورځنی یو شی له چا نه غوښتل، یو داسې چې هغه ګواکې په غیب پوهېږي، له لرې تا ته رسېدلی شي او ستا حاجتونه ترسره کولی شي، حتی په قبر کې پروت هم چې ستا له حاجتونو خبرېدی شي او حاجتونه دې رفع کولی شي. یو دا عقیده ده. دا عقیده خرافي ده، مړي څه نه اوري. او قرآن پیغمبر ته وایي چې که ته وغواړې چې یو مړي ته څه ور واورې نه شي کولی. یو خو دا ده چې عادي وایي چې مړي څه نه اوري. یو پیغمبر ته وایي چې که ته وغواړې هم چې مړي ته یو خبره ور واورې نه شي کولی. څوک چې په دې باور لري چې د قبرونو طواف جایز دی، دا مسلک په دیوال وایي. موږ ته الله تعالی کعبه د دې لپاره غوره کړې ده چې نه د بل قصر طواف وکړو او نه د بل قبر. دا کعبه الله تعالی موږ ته د همدې لپاره ټاکلې. دا له قبر او قصر نه د استعانت د ازادۍ سلی دی چې وایي یوازې د الله تعالی د کور طواف، نه د بل کور او نه د بل ګور. همداسې څوک چې ګمان کوي له الله تعالی پرته بل څوک هم د حلال و حرام د ټاکلو حق او صلاحیت لري، دا مذهب مسلک هم په دیوال وایي. د حلال او د حرام ټاکونکی فقط او فقط الله تعالی. همداسې دغه د تصوف د مختلفو طریقو ځینې اړخونه دي. د دې په رڼا کې تاسو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ چې قضاوت وکړئ چې دا د منلو وړ دی که نه. اما دا چې ګورئ چې ځینې حتی په سندرو، سڼو غورځولو، مستی او ساز و سرود، چې دې ساز و سرود هم خاص د خاص خپل مسلک سرود نوم ورکوي. په دې شیانو باور لري، دا خو بالکل خرافات دي، له اسلام سره د اسلام له اصولو سره ټکر کوي. دا کافي دی چې د دغه معیارونو له مخې د یو مسلک او فرقې په ارتباط قضاوت وکړي، د یو طریقې په ارتباط قضاوت وکړي. همداراز څوک چې باور لري چې دا قرآن په بشپړه توګه تر موږ پورې نه دی را رسېدلی، په دې کې څه کمی شته. دا یوازې د اهل تشیع مذهبي مشران نه دي چې په دې باور لري او دا ادعا کوي چې ګواکې قرآن 18,000 کم و زیات آیتونه وو او دا اصلي قرآن د اوس امام زمان سره دی او له دې 18,000 آیتونو نه اوس یوازې 6,600 پاته دي. دا نور امام زمان د سره دي چې کله راغی بیا به دا بشپړ قرآن زموږ مخې ته شي. هر هغه مسلک و مذهب چې په دې باور وي چې قرآن په بشپړه توګه تر موږ نه دی رسېدلی. اهل تسنن کې هم ځینې همداسې شته. د ځینو صورتونو په ارتباط وایي چې دا اوږده او وروسته لنډه شوې. په قرآن کې هیڅ نه زیات شوي او نه حذف شوي. که له چا مو داسې خبر واورېدله چې په قرآن کې څه زیات شوي څه کم شوي، بس دا نظریه په دیوال ووایي. که یې هر چا ته منسوب کړي، یو ستر شخصیت یې منسوب کړي هم دا په دیوال وایي. قرآن په بشپړه توګه تر موږ را رسېدلی، په دې کې څه کمی او زیاتی نه ده شوې. البته د قرآن دا تشکیل چې موږ ورته زور و زیر وایو که نه، دا وروسته ورکړی شوي. ابتدا کې چې چا لیکلی دی دا زیر و زورو تشکیل یې نه درلود. په رکوع باندې چې ویشل شوي دي، دا د رکوع ویشل هم وروستی کار ده، ډېر وروستی کار ده. د صحابهو دوران کې دا نه و. په دا اجزاو چې ویشل شوی ده،
یو جز، دوه جزه، دریم جز، څلورم او دېرشم جز. د اجزاو ویش هم دا وروستی کار ده د پیغمبر علیه السلام په وخت کې نه وشو. پیغمبر علیه السلام په 114 سورو باندې ویشلی او کله به هم نوي آیاتونه راتلل نو کاتبان د وحی ته به ویل چې دا برخه فلاني سورې په فلاني ځای کې واچوه، بیا به یې همالته اچوه. د سورې هم شته چې لومړۍ برخه یې ټوله په مکه کې نازله شوې ده، آخري یو دوه آیتونه یې په مدینه کې نازل شوي. داسې صورتونه هم شته. بس د تصوف لپاره همدا د معیار په توګه قبول کړي. دومره ډېر مهم سوال دا و چې موږ وایو الله تعالی هر څه سم پیدا کړي، ولې موږ صاحبناک شیان ګورو؟ دا به څنګه توجیه کړو؟ لکه هغه ورځ چې چا وویل مثلا یو ناقص الاعضا ماشوم دنیا ته راځي، دا څنګه توجیه کړو؟ هلته خو مو ویل چې الله تعالی له یو چا نه یو حس واخلي، بدل کې دغه نور حواس ډېر ځواکمن کړي. سترګې ترې واخلي، د بدن پوستکی، د لاس پوستکی دومره حساس شي چې له همدې نه یو کس له کلونو وروسته پېژندل شي. یا یې حافظه دومره قوي شي چې یو ځل یې واوري نو حفظ کوي. له همدې کبله اکثر حفاظ زموږ له سترګو معذور اکثر، او وجه همدا ده. د دې نه علاوه الله تعالی هر مخلوق سم او بشپړ پیدا کړی، ولې انسان کولی شي په دې خلقت کې تغییر راولي. دا د شیطان یو لوړ او قسم دی چې وایي لآمرنهم فلا یغیرن خلق الله. زه به یې ګمارم او دوی به د الله تعالی خلقت او د پیدایښت و سنن چې دي دا بدلوي. د الله تعالی په خلقت کې به تغییر او تبدیلی راولي. انسان کولی شي په دې خلقت کې تبدیلی راولي، ځان کې هم او په نورو کې هم. تاسو یو مندکه، موږ ورته مندکه وایو، تاسو ځینې ورته زړی وایي، دې ونې په دې کې د بشپړې ونې ټول سافټویر او امکانات یې ښودل شوي دي په همدا یوه زړی کې. که دا زړی ته په یو شوره ځمکې کې وکرې نو اول خو ونه نه راشنه کېږي، او که بیا راشنه سي هم ډېره به ناقصه وي. والذي خبث لا یخرج الا نکده. هغه ځمکه چې پلیته او ناپاکه یې شوره یي نو ناقص نباتات راشنه کوي. اما دا خپله زړی مکمل و بشپړه. همداسې انسان ډېره مرضونه اولاد ته په میراث پرېږدي، وراثتي مرضونه لرو. نن چې تاسو یو چا ته ورشئ نو ډاکټر ته اول به درته ستاسو په کور که در باندې شک وکړي چې شاید سرطان باندې یا مبتلا یې یا مبتلا کېدو ته نږدې، نو لومړۍ پوښتنه مې راته ده چې آیا په کورنۍ کې مو داسې څوک شته چې په سرطان مبتلا وي، د زړه تکلیف لري؟ همدا پوښتنه درنه کوي. په کورنۍ کې خو همداسې څوک نه وي تېر شوی چې د زړه تکلیف لري. معنا یې دا چې دا تکلیفونه او مرضونه په وراثتي توګه له یو نه بل ته انتقالېدای شي. نو هغه چې بیمار پیدا شوی په دې کې ټول نور عوامل باید په پام کې ولرو، او د دې ټولو په رڼا کې باید قضاوت وکړو. پلار یې څه کړي، نیکه یې څه کړي، مور انا یې څه کړي، د کوم کار له کبله هغه بیمار شوی ده او بیا هغه بیماري را انتقال کړې ده خپل اولاد ته، اولاد ته ورنه په میراث پاتې. الله تعالی سم پیدا کړي، خو دوی غلطي کړې ده، همغه سم خلقت کې تغییرات راوستي، د نواقصو باعث شي.
دې نه علاوه باید هم په پام کې ولرو چې موږ د یو شي په باره کې چې قضاوت کوو دوه لارې لرو. یو دا چې تر هغه نه لوړ شي سره مقایسه کړو، مخکې تللی سره، او یو دا چې له هغه نه شاته وروسته پاتې شي سره مقایسه کړو. دوه. که له لوړ سره مقایسه کوو نو موږ او تاسو ټول عیبناک یو، ډېر عیبونه لرو. دلته موږ خلکو کې ډېر تفاوتونه ګورو، ښایست کې هم، رنګ کې هم، توان کې هم، قدرت کې هم، پوهې کې هم، استعداد کې هم، حافظې کې هم، په دې ټولو کې تفاوتونه شته. کله اوچتو شخصیتونو سره ځان او نور مقایسه کړو نو بیا ټول ناقص دي. اما که موږ یو ړوند له ډبرې سره مقایسه کړو، ډېر تر ډبرې مخکې ده، ډېر تر ډبرې کامل ده، تر یوه ونې ډېر کامل دی، سره له دې چې سترګې بلندې دي، تر یو حیوان ډېر کامل دی. قضاوتونو کې دا هم باید په پام کې ولرو چې یو شی له لاندې شي سره مقایسه کړو، نه له بر سره. کله چې موږ وایو دا شی غوره پیدا شوی، وګورو چې تر نورو هغه کامل دی که نه، غوره دی که نه. د شک پرته انسان اشرف دی مخلوقات، تر ټولو مخلوقاتو غوره پیدا شي. اشرف د مخلوقات له دې کبله چې هغه کې دومره استعدادونه او ظرفیتونه ایښودل شوي دي چې په بل هیڅ مخلوق کې نشته، فرشتو کې هم نشته، تر فرشتو هم لوړ پیدا شي. فرشتي هر کار نشي کولی، هر ښه کار هم نشي کولی، هغوی بد کار خو پرېږده چې نشي کولی، حتی هر ښه کار هم نشي کولی. هر صنف د فرشتو یو معین کار باندې مکلف دی، فقط هماغه کار کولی شي بس. هغه فرشتې چې باید باران ووري په دې نه پوهېږي دا اور څنګه بلیږي. هره فرشته خپل کار باندې پوهېږي او په بل کار باندې نه پوهېږي. اما انسان هر څه پېژندی شي او هر څه له پېژندلو وروسته نه کارولی شي. دا چې قرآن وایي چې انسان ته موږ الله تعالی انسان ته ټول نومونه ور وښودل، یعنې د هر شي د پېژندلو ظرفیت او استعداد او وړتیا یې ورکړې. له پېژندلو وروسته کولی شي مناسب نوم هم دغه لپاره وټاکي. دا نومونه داسې نه دي چې په غوږ کې ورته ویل شوي چې د دې نوم دا ده او د دې نوم دا ده، دا د ټولو شیانو نومونه دغه په غوږ کې ویل شوي او بیا امتحان ترې اخیستل شوی، فرشتې ناکامې شوي او دی بریالی شوی. داسې نه ده، کاملا عکس دی. هغه دا چې انسان ته د هر څه د پېژندلو استعداد او ظرفیت ورکړی شوی، پېژني، بیا دغه لپاره نوم هم مناسب نوم هم وضع کولی شي. د موږ ډېر نومونه داسې دي چې صحابه ورباندې نه پوهېدل، پیغمبر علیه السلام په دور کې څوک ورباندې نه پوهېدل. دا نوی اوس کمپیوټر، ماوس او موټر سایکل، بایسکل، په سلګونو زرګونو نومونه. دا نومونه انسان خپله وضع کړي، لکه څنګه چې په خپل اولاد نوم ږدي، دغسې په دې نورو ټولو شیانو باندې هم انسان خپله نوم وضع کړي. دا نومونه د انسان له لوري وضع شوي. هر قوم بیل نومونه غوره کړي. نو کله چې موږ قضاوت کوو، دې ته باید په پام سره قضاوت وکړو چې دا تر له څه سره مقایسه کوو، تر ده له مخکې تللي سره او که وروسته پاتې سره. څوک په دې باندې هم اعتراض وکړي چې د الله تعالی ولې مرګ پیدا کړی، ولې زړښت پیدا کړی. ګمان به مې کوي چې ډېر سخت سوال یې کړی ده، څوک ورته ځواب هم نشم موندلی چې د الله تعالی مرګ ولې پیدا کړی ده او زړښت یې ولې پیدا کړی. خو هغه دې ته متوجه نه دی که دا مرګ و زړښت نه وی، موږ ته به د دې دنیا په سر د پیدا کېدو موقع نه و په لاس راغلی. دا ټول هغه باید په پام کې ولرو، بیا اعتراض وکړو. دا ځمکه دومره ظرفیت نه لري چې د څو پیړیو انسانان هم په خپله غېږ کې قبول کړي.
ابتدا د خلقت نه تر ننه پورې خو پرېږده. باید ځینې راشي، یو موده دلته پاته شي، خپله موده بشپړه کړي، زاړه شي او بیا خپل ځای نورو ته پرېږدي. ځوان، قوي، مضبوط، نشید، مستعد وارث ته باید ځای پرېږدي. په دې ترتیب الله تعالی د مرګ فیصله کړې چې انسان به مري. متوسط عمر یې ورته ټاکلی دی، دې موده کې به مري. د همدې لپاره یې مرضونه پیدا کړي. دا مرض نه وای موږ به ژوندي نه وو. د یو پوه ډاکټر نه که پوښتنه وکړي، موږ د دې مرضونو سره د مقابلې له کبله ژوندي پاتې شوي. مرض سره مخامخ کېږو، وجود مو د هغه مقابله کوي، په بدن کې مو مقاومت را پیدا کېږي د مرض، او په دې ترتیب مو بقا تضمین کېږي. دا مرضونه هم یو ضرورت دی او الله تعالی انسان پیدا کړی په کبد او سختیو مشکلاتو کې. مرض یې یو له دې مشکلاتو. دا اعتراض نشي کېدلی. دا د یو هغه چا اعتراض کېدلی شي چې ذهن ډېر محدود ده او هغه دا ټول عوامل د دې نظام، دا ټول نظام باید په پام کې ولرو، بیا قضاوت وکړو. دا ټول نظام سم پیدا شو. د انسان هغه لومړی نطفه، هغه اصلي لومړی چې د نر ښځې له دوو نطفو نه جوړېږي، لومړی په دغه لومړۍ نطفې کې الله تعالی دومره اسرار ایښي او دې ته دومره پراخې لارښوونې کړي چې که دا ټول په کوډ او شفر واړو نو په یو ستر کتابتون کې نه ځای شي. هماغه وړوکی سلول چې یوه حجره ده، یوه او لا په دوه نه ده بدله شوه، همدا لومړۍ حجرې کې الله تعالی دومره اسرار ایښي، دومره زیات سافټویر ایښی. په دې کې داسې ژینونه ایښي دي چې د هغه دنده دا ده چې دا ښۍ سترګه به جوړوي، ځای به یې ټاکي چې د مخ په کوم ځای کې وي، او باڼوګان به څنګه وي، اوږده، لنډ، تور، نسواري، زیړ، او وریځې به څنګه وي، موقعیت د سترګې او د وریځو به څومره تفاوت لري، دا د ځمکې سپین به یې څنګه وي، تور به یې څنګه وي. همدا هر ژن ته یوه دنده سپارل شوې. پزه به څنګه جوړوي، موقعیت به یې چیرې، نوکان به څنګه جوړوي، ویښتان به څنګه جوړوي، دې هر یوه ته یوه دنده سپارل شوې او دا درومې دا خپله دنده ترسره کوي او په دې ترتیب یو بشپړ انسان جوړوي. ابتدا کې چې انسان پیدا کېږي بشپړ انسان نه ده، فقط یوه حجره ده، د دوو نطفو نه جوړه شوې حجره. ولې په دې کې الله تعالی ټول هغه څه چې لازم دي په همدې حجره کې تابع کړي. او لکه چې پرون درس کې مو وویل چې الله تعالی هر څه ته لارښوونه کړي، هر څه ته یې ویلي چې کومه دنده به ترسره کړي. هیله ده چې دا کفایت وکړي. ننني درس ته راځو. عنوان دی د هر څه ځانګړی جوړښت او ځانګړې دنده. نن انسان ته دا حقیقت معلوم شوی چې دې عالم هر څه یو ځانګړی او له نورو متفاوت جوړښت لري، ورته والی نشته. سره له دې چې د ټولو شیانو اصلي ماده یوه ده، د ژوندیو او د مړو، انسان، حیوان، نبات او د جامداتو، د ټولو اصلي ماده یوه ده. د اتوم په حد کې ټول سره ورته دي او له هغه نه وروسته په دوی کې تغییرات راځي. هلته لومړی خښته الکترون، پروتون، دلته ټول مواد د هستي سره ورته دي، اما په هغو کې وروسته تغییرات راځي.
هر څه په دې عالم کې یو ځانګړی ارزښت لري. هر څه په دې عالم کې یوه تشه ډکوي، یو خلا هغه ډکه کړي. که نه وای نو یوه خلا او تشه به رامنځته کېدله. یو ضرورت رفع کوي، یوه ځانګړې دنده په غاړه لري. د هر ژوي په بدن کې داسې ژینونه تابع شوي چې هغه ته د ژوند کولو لارې او طریقې ورښيي. راشئ وګورئ چې قرآن په دې اړه څه وایي. قال فمن ربکما یا موسی. فرعون وویل ای موسی ستاسو دواړو رب څوک دی؟ چاته چې موږ دربلی دا څوک دی؟ دا څه دی؟ قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى. موسی علیه السلام ویل چې زموږ رب هغه دی چې هر څه ته خپل خلقت او جوړښت ورکړی، بیا یې هغه هدایت کړی، هم یې پیدا کړی او خاص جوړښت یې ورکړی ده له نورو نه متفاوت، او هم یې هغه ته لارښوونه کړې ده چې دنده یې څه ده، څنګه به ژوند کوي، دلته به کومه تشه ډکوي. یعنی الله تعالی هر څه ته د ژوند طریقه هم ښودلې او د تګ مسیر یې ورته ټاکلی. هر څه په همغه لار درومي او په همغه کار بوخت وي چې الله تعالی ورته غوره کړی. او دا همغه حقیقت دی چې نن موږ هغه د علم له مخې درک کوو او راته څرګند شوی او جوت شوی. هر څه بیل بیل جوړښت لري او په دې عالم کې بیله بیله دند. قرآن په هغه ځای کې چې انسان ته لارښوونه کوي چې په تللو او پیمانه کولو کې باید انصاف او عدالت مراعات کړي، ورپسې دا خبره کوي چې الله تعالی هیڅ څوک تر خپل وس او توان په زیات څه نه ګماري. دا دواړه خبرې ډېرې سره هغه دي. په سطحي نظر سړی نه پوهېږي چې ربط دې څه وایي. په تللو او پیمانه کولو کې عدالت او انصاف مراعات کړي، خو په څنګ کې وایي چې الله تعالی هیڅ بنده تر خپل توان طاقت په زیات ښه نه ګماري، نه یې مکلف کړي. یعنې په دې ارتباط د تللو پیمانه کولو په ارتباط هم تاسو د خپل توان په اندازه مکلف، نه تر هغه زیات. حقیقت دا دی چې دا د قرآن یوه ستره علمي وینا ده، ډېره ستره، او ښیي چې د قرآن هره وینا د احکامو او لارښوونو په اړه څومره دقیقه ده. نن او وروسته له هغه چې انسان د وزن او پیمانې لپاره تر دې هم حساس وسایل جوړ کړ چې د ګرام او میلیمتر تر ذرمې برخې هم واړه شیان تللی او پیمانه کولی شي، او ورته معلومه شوه چې په مکمله او بشپړه توګه تلل او پیمانه کول انسان ته محال او ناممکن دی. دې ته په پام سره د قرآن د دې وینا په اهمیت پوهېږي. نن علم وایي چې بشپړ دقیق وزن کول ممکن نه دی، انسان له دې نه عاجز دی. هر څونه چې په مخکې تلې باندې هغه وتل انسان نشي کولی. تلل، پیمانه کول او اندازه اخیستل انسان ته ممکن نه ده چې سل په سلو کې په دقیقه توګه دي دا معلوم کړي. دلته د انسان د قرآن د وینا په اهمیت پوهېږي چې تاسو مکلف نه یې مګر د خپل توان په اندازه. په تللو کې هم، پیمانه کولو کې هم او اندازه کولو کې هم تاسو د خپل توان په اندازه مکلف. که یوازې دا آیت وی او دا وروسته د خبره نه وی نو دا د انسان له وس نه اوچته خبره. که یوازې دا یوه برخه وی چې د تللو او پیمانه کولو کې عدالت او انصاف مراعات کوي، برابر به تلئ. که یوازې دا وی دا وینا ناقصه وه.
په هغه صورت کې دا وینا بشپړه کېدای شي چې وویلی شي د خپل وس او توان په اندازه مکلف. قرآن فرمایي ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده واوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا الا وسعها واذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله اوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. او د یتیم مال ته منږدې کېږي یعنی تر آخري پولې پورې مه ځئ، لږ لږه نه لرې پاته کېږي. د ګناه په ارتباط قرآن عظیم شان تل همدا اسلوب غوره کړ. ګناه ته نږدې مه ځئ، زنا ته نږدې مه ځئ، د یتیم مال ته نږدې مه ځئ. یعنی د حلال او د حرام ترمنځ یو پوله ده. د دې پولې تر آخري ژۍ پورې مه درومئ، لږ لرې پاته شئ. که نږدې لاړئ نو احتمال د دې شته چې سقوط وکړئ، له دې پولې ور واوړئ. تر دې سرې کرښې پورې ډېر شیان داسې دي چې حلال دي او له دې سرې کرښې نه اخواته بیا حرام. نو تاسو تر دې سرې کرښې تر آخري ژۍ پورې نږدې مه ځئ، له دې نه لږ فاصله ساتئ. مګر په هغه توګه چې تر ټولو غوره وي. نږدې کېږئ مه، خو که نږدې کېږئ په داسې طریقه چې تر ټولو غوره وي. یتیم ته یې ګټه ورسېږي. د یتیم په مال کې تصرف کولی شي، خو په دې شرط چې د هغه په ګټه د هغه په مال کې تصرف کولی شي. او دا هم تر هغه چې دی تکړهتوب ته ورسېږي، مضبوط شي، رشد ته ورسېږي. د قرآن د بل آیت په وینا کله چې هغه د رشد، کمال، پوهې او د هغه پوخوالي ته ورسېږي، تر دې وخته د هغوی په مال کې تقرب کولی شي، تصرف کولی شي، په کار یې اچولی شي، خو په دې شرط چې د هغوی په ګټه وي. پیمانه او تله په انصاف سره بشپړه کوئ. هیڅوک تر خپل وس په زیات څه نه ګمارو. وتلئ، پیمانه وکئ، محتاطانه، خو الله تعالی تاسو تر خپل وس او توان په زیات څه نه مکلف کوي. کله چې خبرې کوئ نو عدالت کوئ. کسام خپلوان، یعنی ستا د یو خپلوان او د یو پردي ترمنځ لانجه ده، غواړې د دوی ترمنځ قضاوت وکړي، نو دلته عدالت مراعات کړه او داسې نه چې د خپل دوست او خپلوان په ګټه کومه خبره وکړي. ویناو کې باید دې ته متوجه اوسئ. او د الله په ژمنو وفا وکړئ. الله تعالی سره چې کومې ژمنې لرئ، دا ژمنې یوازې هغه نه دي چې تاسو باندې کوم سخت حالت راغلی ده نو بیا له خدای سره تعهد وکړئ چې خدای که له دې مشکل نه دې وژغورلم نو بیا به ستا مخلص بنده یم او بیا به ګناه نه کوم، دا غلطي چې رانه شوې ده بیا به یې نه تکرارم. یوازې دا نه ده. داسې ژمنې له الله تعالی سره ډېر خلک کوي. په وار همدا سخت حالت ورباندې راسي، توبه وباسي، خدای ته رجوع وکړي، دعا کوي، اوږدې دعاګانې کوي. او قرآن په ډېرو ځایونو کې په یو عجیب انداز دا بیانوي. یو ځای کې وایي چې کله چې تاسو په کښتۍ کې سپاره شئ او څپې مو احاطه کړي، داسې څوک هم نه ګوري چې ستاسو مرسته وکولی شي. داسې مرجام نه مومئ چې هغه ته لاس توش کوي او کومک در سره وکړي. دغه مهال تاسو له خدای سره اوږدې دعاګانې کوئ چې که دې وژغورلم، له دې هغه دې وژغورلم، نو بیا به ستا مخلص بنده یم، بیا به له تا سره بل څوک په عبادت کې نه شریکوم. اخلاص هم دې ته وایي. صفا، سوچه، په سوچه توګه به ستا بنده یم.
او ستا په الوهیت او ربوبیت کې به بل څوک نه شریک. دا ژمنه په هغه سخت حالت کې، خو چې کله ساحل ته ورسېږي بیا داسې درومئ لکه چې خدای مو څو شېبې وړاندې مرستې ته نه و رابللی، خپلې ټولې ژمنې مو هېرې، خپل تعهدات تر پښو لاندې کړي. دا هم دی هغه ژمنې هم چې تا کله د ایمان دعوا کړې، د ایمان د دعوا له کبله ته له الله تعالی سره خاصې ژمنې لري. دا ژمنو باید هم وفا وکړي. دا هغه څه دی چې تاسو ته یې سپارښتنه کړې، شایي پند واخلئ. دلته باید څو خبرې هم په پام کې ولرئ. جاهلو مشرکینو حلال او حرام په وړو وړو خبرو کې را خلاصه کړي، او هغه دا چې دا وخوره او دا مخوره. په دې اړه یې هم ډېر څه له ځانه حرام کړي. حال دا چې د الله تعالی په دین کې اساسي خبرې هغه دي چې په دې آیات کې ښودل شوی. قرآن موږ ته وایي چې هر پیغمبر چې مبعوث شوی نو یوه دنده یې دا وه چې زنځیرونه وشلوي او بارونه راکوز کړي. والاغلال التي آیات مفهوم د آیات دا ده چې هغه بارونه راکوز کړي شي چې د هغوی په اوږو بار شوي، او هغه زنځیرونه وشلوي چې د هغوی په لاس پښو کې لوېدلي. یعنې ځینو خلکو دین سخت کړی، له ځانه یې قیود وضع کړي، له ځانه یې د حرامو حدود وضع کړي، او د خلکو پیټه یې دروند کړی. د خدای دین آسان دی، دوی سخت کړی. د انسان له فطرت سره برابر دی، هغې له ودې وتلی سي، هغوی خو دوی دومره ګران کړی چې انسان دغه په وړاندې احساس دی عجز کوي. د پیغمبرانو دنده دا ده، معنا یې دا ده چې تل په دین کې تحریف شوی، خو د کمولو په ارتباط نه بلکې د ډېرولو په ارتباط اضافه شوی، کم شوی نه ده. داسې به ډېر شیان وګورئ چې په دین باندې اضافه شوي. مخکنیو هم د عیسی علیه السلام په ارتباط وایي چې راغلی یم چې تاسو ته ځینې هغه څه حلال کم چې در باندې حرام کړی شوي وو. یعنې د یهودو مذهبي مشرانو ډېر حلال شیان په تاسو باندې حرام کړي وو، زه راغلی یم چې دا حرام شیان بیرته درته حلال کړم. همداسې اکثرا خلکو په دین باندې څه شیان له ځانه علاوه کړي، د خلکو پیټه هم دروند کړی او د خلکو لاس پښې یې ورته تړلي. مسلمانانو ته ویل شوي چې د فحش کارونو او د یتیم مال ته مه ورنږدې کېږئ. باید د حلال او جایز کارونو تر وروستۍ پولې پورې ولاړ نه شئ. داسې چې که یو ګام بل واخلئ نو د فحش او ګناه په ډنډ کې پرېوځئ، هغه حد ته تر رسېدو مخه راوګرځئ. د ګناه تر پولې مخکې مه درومئ، له دې پولې ځان لږ لرې وساتئ. دا ځکه چې د نږدې کېدو په صورت کې په ګناه کې د پرېوتو احتمال زیاتېږي. د تلې او پیمانې په ارتباط دا خبره کول چې الله تعالی هیڅوک تر خپل وس په زیات څه نه ګماري، ښیي چې قرآن د خپلو لارښوونو ویناو د هر لفظ په اړه څومره دقیق دی او څنګه ټول ضروري او لازم امور په پام کې نیسي. د میاشتو د تقویم په ارتباط مو مخکې هم بحث کړی و. قرآن په دې ارتباط فرمایي ان عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم. یقینا چې د خدای نست کې د میاشتو شمیر 12 میاشتې، هماغه ورځ چې اسمانونه او ځمکه پیدا کړ.
یعنې د ځمکې او د اسمانونو د پیدایښت په وخت کې د هغوی د حالت داسې راغلی چې له هماغه وخت نه دا 12 میاشتې دي. په کال کې سپوږمۍ 12 ځله یوه میاشت بشپړ کوي. له راڅرګندېدو یې بیا تر سترېدو او بیا پټېدو دا ټوله موده څه کم 30 ورځې ده، 29 ورځې او څو ساعته. د اسمانونو ځمکې د پیدایښت په وخت کې الله تعالی د ځمکه او سپوږمۍ همدغسې جوړ کړې ده او الله تعالی 12 میاشتې ټاکلې چې د دې 12 میاشتو له منځه 4 حرام دي، حرم د احترام وړ چې د دې به درناوی کوي. د 4 میاشتې هغه دی چې په هغه کې خلک د حج لپاره درومي او د عمرې لپاره، د دې لپاره چې بشپړ امن وي، هېڅوک د چا مخه ونه نیسي. د دې میاشتو احترام یې په ټولو لازم کړی. د ابراهیم علیه السلام له وخت نه د دې میاشتو د 4 میاشتو احترام او درناوی کېده. په دې وخت کې به نه چا لارې نیولې، نه به یې شوکې کولې، نه به یې له خپل مدعي انتقام اخیستلو، حتی که د پلار قاتل به په مخه ورغی د هغه نه غچ انتقام نه اخیستو، مخصوصا حرم کې. دلته څو خبرې باید په پام کې ولرئ. د میاشتو لپاره 2 معروف تقویمونه دي. یو یې د لمر په محور د ځمکې چورلېدا، بلې د ځمکې پر محور د سپوږمۍ په حرکت پورې تړاو لري. ځمکه په 365 ورځو او څه د پاسه 6 ساعتونو کې یو ځل د لمر پر محور څرخي. همدې ته د کال نوم ورکړی شوی. 4 فصلونه لري. دا هم په همدې حرکت پورې مربوط دي. کله چې لمر ته ورنږدې کېږي او زیاته سره مخامخ کېږي، دوبی شي. یوه برخه یې دوبی شي او کومه برخه یې چې د لمر له رڼا نه لږ ګوښه کېږي او د لمر وړانګې ورباندې زیاتې نه لګېږي، هغه سړی او ژمی. 4 فصلونه لري. ځینو همدا یو کال په 12 میاشتو ویشلی، ځینې 10 او ځینې 11 ورځې. ډېرو ته همدا ډېر معقول تقویم برېښي چې ګواکې ډېر زیات دقیق دی. د حمل اوله ورځ ګواکې بهار پیل ده او د جدې هغه تر ټولو اوږده شپه، لومړۍ شپه ګواکې د ژمي پیل. خو دا یو غلط تفکیر دی، غلطه ادعا ده، غلط تصور دی. د دې حمل اوله د پسرلي لومړۍ ورځ ده په ټولو ځایونو کې، په ټولو هیوادونو کې، او نه د جدې لومړۍ شپه په ټولو سیمو کې د ژمي لومړۍ شپه. داسې یو هغه ده چې خلکو منلې، دې ته همدا نوم ورکړی. شرق لوري چې تاسو ولاړ شئ، د هغوی پسرلی ډېر د مخه پیل کېږي. دا زموږ د هوت میاشت دی چې هلته پسرلی، او که بیا لاندې لاړ شئ د استواله خط نه لاندې استرالیا لوري ته، د هند آخري برخو ته، نو بیا به اندونیزیا ته، هلته بیا حالت کاملا معکوس ومومي. دلته دوبی، هلته ژمی، دلته پسرلی، هلته منی، بیا به دغسې ګوري. دا میاشت خاص اعتبار نه لري او ډېرې هم دقیقې نه دي. هسې موږ د دې په ځای چې هماغه قمري شمسي میاشتې معتبر وګڼو، ځینو د ده په نوم کې هم تغییر راوستی او هجري خورشیدي ورته وایي. شمس په لمر بدلوي، خو بیا هجري ته هغه نه لري، مناسب لفظ نه لري چې دا هم بدل کړي. که درلودلی دا هم بدلول ورته نه لري.
هجرت داسې یو څه ده چې هغوی په خپل قاموس کې ورته مناسب لفظ نه لري. فرار، ګریز، دا که راولي مناسب نه پرېږدي. نو ځکه یې همدې هجري خورشیدي اکتفا کړې ده، شمس یې ترې لرې کړی ده، خو هجري نه شو توانېدلی چې ترې، که نه دا کار یې هم کول. هغوی تعصب لري عربي سره هم او د قرآن له فرهنګ سره، له قاموس سره، په دې کې تغییر هڅه کوي. ټول الفاظ د قرآن بدلوي، د عربي د خپلې ژبې یې باسي، نوي الفاظ ورته جوړوي. او د تقویم په ارتباط هم هغوی فکر کوي چې د عمر خیام دا تقویم ډېر زیات دقیق دی نسبت هغه ته چې قرآن ورته اشاره کړې ده. د الله تعالی په نزد کال 12 میاشتې ده د خلقت په پیدایشه تر نن پورې. او ورځ هم دې باره کې وویل چې دا چې اسلام د میاشتې د پیل او پای لپاره همدا طریقه غوره کړې د تقویم لپاره، دا ډېر ګټور دی. هر څوک په هر ځای کې نه یوازې دغه له مخې د سپوږمۍ له مخې دا ټاکلی شي چې د میاشتې کوم ځای برخه ده، کوم ورځ ده، اول، دوم، دریم، څلورم، پنځم، پنځلسم، آخري، دا ټول ټاکلی شي. ضرورت نه لري چې په موبایل راوباسي یا په کمپیوټر کې وګوري یا په جیب کې جنتري ولري، فقط فضا ته چې د شپې وګوري ورته معلومیږي. او دا معلومیږي چې 60 کاله هغه په دوبي کې روژه نیولې ده، 30 کاله وروسته به په همدې وخت بیا ورباندې روژه راځي. نو ډېر په اسانۍ سره هغه د کلونو شمېر هم کولی شي، د ورځې هم حتی د ساعت اندازه هم لګولی شي. کلیش دقت که موږ دا ساعتونه نه درلودلی نو بیا به د دې سپوږمۍ له مخې نه بلکل دقیق پوهېدلو چې اوس کومه ورځ ده. اوس په جنتري باندې زیات اکتفا کوو. همداراز دا هم ډېره علمي خبره ده چې د رویت لپاره د یوه متقي انسان شهادت هم کافي ګڼل شوی شریعت کې، چې که په نړۍ کې یو کس هم متقي انسان سپوږمۍ وګوري او شهادت ورکړي چې ما سپوږمۍ ولیدل، د همدې شهادت کفایت کوي چې موږ ووایو دا د دې میاشتې هغه پیل شوی. روژه هم په همدې پیل کړو او بیا میاشت هم په همدې یوه کس د رویت له مخې پای ته رسېدلی ومنو. دا ځکه متاسفانه تاسو دې ته متوجه سي اوس ټګماران، جاهل او ناپوه عناصر چې د دشمن له لوري ګمارل شوي، وظیفه او دنده یې دا چې په امت کې اختلافات راولاړ کړي، له هرې موضوع د اختلاف یو وسیله جوړه کړي. شیعه بریلویان له سعودي او سلفیانو سره سیاسي او مذهبي اختلاف لري. د همدې له کبله تاسو ګورئ چې روژه او اختر حتما یوه حتی 2 ورځې ځنډوي. عرفات کې به 100 میلیونه انسانان راغونډي، 100 میلیونه د ټولې نړۍ، او د تلویزیون له مخې به هم شهادت ورکوي چې نن د عرفې 9مه ورځ ده. خو دوی به دا هم نه مني عرفه 2 ورځې وروسته ځنډوي. 2-3 میلیونه انسانان شهادت ورکوي چې نن موږ د عرفې 9مه لمانځو او دلته راغونډ شوي په سپینو جامو کې. دا شهادت هغوی نه قبلوي. په داسې حال کې شریعت وایي چې د یو کس متقي کس شهادت کافي دی. عربي هیوادو کې به روژه او اختر وي، خو د پاکستان رویت هلال کمیټه به 1 ورځ وروسته په کراچۍ او اسلام آباد کې غونډه کوي. 1 ورځ وروسته غونډه کوي چې هغوی وګوري.
او هغه هم ډېر سپین ږیري چې نږدې شی هم نشي کتلی. بیا به د تلسکوپ شاته ولاړې او که یې وګوري هم نه مني. که د پېښور خلک ورته شهادت هم ورکړي چې دا موږ ولیدله، د هغوی شهادت هم نه قبلوي. ډېر خلک به پېښور کې سپوږمۍ به لیدلې او روژه به یې پیل کړې، کراچۍ ته به ټلیفون وکړي چې موږ په خپلو سترګو لیدلې ده، بس په هغه باندې باور نه کوي، په تلسکوپ باور کوي. نن خو د سپوږمۍ د رابره کېدو په ارتباط دومره دقیق معلومات درلودلی شو چې ثانیه ثانیه یې ټاکلی شو. دا ټاکلی شو چې سپوږمۍ به کله په کوم ځای کې په کوم ساعت په کومه دقیقه په کومه ثانیه څرګندېږي. په دې ټول دقت سره یې ټاکلی شو. دا اوس زما کمپیوټر کې که تاسو راته ووایئ چې دا سپوږمۍ اوس چیرې ده، نو تاسو به لا 100 نه حساب کړئ، زه به درته وایم چې په فلاني هېواد کې هلته لیدل کېږي. کمپیوټر داسې اسان کړی، په ساعت باور کوي، لمونځ هم د همدې له مخکې کوي، ساعت او دقیقه وي دا هم د دې له ساعت له مخکې ټاکي، او په هر جومات کې هم هغه اعلان کړی چې د سهار لمونځ د هود په میاشت کې په کوم ساعت او کومه دقیقه. په ساعت باور لري. عجیبه نه ده چې اوس په دې نورو علمي وسایلو همداسې باور وکړو لکه په ساعت چې کوو. ولې ونه کړو چې دا موږ ته کمپیوټر کې راته ښیي چې دا د اوس د دې زه دا اوس دا کولی شم چې وایم چې د راتلونکي روژې لومړۍ ورځ به کله او دا سپوږمۍ به په کوم ځای کې لیدل کېږي، په کوم ساعت کومه دقیقه او کومه ثانیه به راڅرګندېږي او له محاقه به وځي. په دې ارتباط یعنې دقیق وینا ممکن ده، کاملا دقیقه وینا چې په هغې کې به د یو ثانیې تفاوت هم نه وي. همدغسې دقیقه وینا د سپوږمۍ په ارتباط ممکن ده. همداسې لکه چې موږ په ساعت باندې باور کوو، راځئ په کمپیوټر هم باور وکړو. ساعت هم بې طرفه ده او کمپیوټر هم، دواړه موږ ته رښتیا وایي، دروغ نه راته وایي. او دې ته انتظار ونه کړو چې د هلال کمیټه چېرته کښېني او بیا هغوی فیصله وکړي، او هغه هم د سیاسي او مذهبي تعصباتو او اختلافاتو له کبله. یو بله ډېره مهمه موضوع چې قرآن 1400 کاله مخکې کړی او علم ډېر ډېر وروسته ورباندې پوه شوی، او هغه دا چې میوې جوړه جوړه پیدا شي، جوړه جوړه، جفت جفت، جوړه جوړه، زوج زوج، یعنی نر ښځه، میوې جوړه جوړه نر ښځه پیدا شي. خدای خبر چې صدر اسلام کې په دې خبرې خلکو څومره خندلې. دې ته اوس ګورو میوو او دانو کې هم په بوټو او ونو کې هم نر او ښځه شته، او قرآن وایي چې هر څه مو جفت جفت پیدا کړي، جوړه جوړه، نر ښځه هم پیدا کړي، زوج زوج. څومره به یې وړاندې خندلې. الله تعالی فرمایي وهو الذي مد الارض وجعل فيها رواسي وانهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين. او دی هغه ذات دی چې ځمکه یې خوره کړه او په هغې کې غرونه او نهرونه جوړ کړه، غرونه او نهرونه. ستاسو په یاد دي چې ویلې مو دا غرونه او نهرونه ډېر زیات سره تړلي دي. نهرونه له غرونو را پیدا شي او د غرونو په څنګ کې خوځېږي. که غرونه نه وای نهرونه به نه وو. همدا وجه ده چې قرآن غر او نهر څنګ په څنګ یادوي. دلته نه، ګڼ شمېر نورو ځایونو کې.
غرونه یې را پیدا کړل او نهرونه. واورې په غرونو کې ذخیره کیږي، په دوبي کې ورو ورو ویلې کیږي، له لوړو را کوزیږي او همدا په نهرونو بدلیږي، په کاریزونو بدلیږي، په چینو. ځکه قرآن نهر او غر دواړه یو د بل په څنګ کې وجعل فيها رواسي وانهارا ومن كل الثمرات او له ټولو میوو. په همدې کې د ټولو میوو جوړه زوج دوه جوړه، یعنی نر ښځه، زوجین اثنین، دوه زوجین په میوو کې ټاکل. یغشي اللیل النهار ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. شپه پر ورځ راکاږي، شپه را درومي او خپل وزر تور وزر د ورځې په ځای باندې غوړوي او شپه راځي. دې ته به هم حتما پامې چې مخکې مو ورته اشاره کړې وه چې دا شپه ورځ هم د میوو په را پیدا کولو کې خاص اغیز لري. خاص که دا نظام نه وي د ځمکې په سر به نه دانه وه نه میوه. همدا چې کله شپه کله ورځ او د دې په نتیجه کې د ځمکې هوا معتدله شي، نه پرېږدي چې ډېره توده شي، نه پرېږدي چې ډېره سړه شي. پرون مو وویل چې د سپوږمۍ ورځ 2 هفتې ده او درجه د حرارت هم د ورځې 150 درجې د سانتیګریډ ته ورسېږي. شپه یې هم 2 اونۍ ده. د همدې کبله دومره سړی چې منفي 150 درجو ته ورسېږي. د همدې لپاره هلته ژوند ممکن نه ده. دا شپه او ورځ دغه نظام د دې باعث شوی چې ځمکې په سر میوې را پیدا شي. خو دا میوې قرآن وایي چې نر ښځه لري. او دا واقعاً چې یو ستر علمي اجاز ده. میوې 2 ګونې جوړې لري. تر دې وروستیو پورې هیڅوک په دې نه پوهېدو چې د ژوو او حیواناتو په څېر په نباتاتو، ونو او بوټو کې هم نر او ښځه شته. او میوه د نر او ښځې د نطفو له یو ځای کېدو را پیدا کېږي. دا نرینه او ښځینه نطفې په ګلانو او نورو برخو کې د دوی القا یا د بادونو په واسطه ترسره کېږي او یا د مچیو په څېر حشراتو په واسطه چې راځي د هر ګل په سر باندې کښیني، په پښو کې دغه ګرده اخلي، په بل ګل کښیني، په دې ترتیب دا انتقالي د نر او ښځې ترمنځ القا کېږي. دې کې تذکیر ماده ده، په دې کې د تانیث د باد په ذریعه دا انتقالي سره یو ځای کېږي، نر ښځه او د دې مچیو حشراتو په واسطه باندې. د مختلفو نباتاتو او ونو ګلان د تذکیر او تانیث له پلوه 3 ډوله دي: مذکر، مؤنث او خنثی، چې په هغوی کې هم د نارینتوب خصلت وي او هم ښځینه خصلت. 3 هغه نر، ښځه او خنثی. په دې خنثی کې دواړه خصلتونه د نر او د ښځې ګډ. د دواړو له القا میوه رامنځته کېږي. د مثال په توګه د خرما ونې چې مذکر او مؤنث لري او د جوار په یو بوټي کې دواړه ډوله را پیدا کېږي. جوار بیا داسې دی چې په دا یو بوټي کې سر په دا وږي کې د سر وږي ته څه وایي؟ بله پرمل، پمبل. هغه کې د تذکیر دانې او دا پاڼه چې له ساق جلا کېږي او یو چاو دم لري. د ساق او د پاڼې ترمنځ دلته یو چاود رسي. دا دانه ولیږي دلته په دې چاود کې او له همدې نه جوار را پیدا کېږي. که دا دانې را پرې نه وځي بس جوار به نه وي، بوټی به وي، ونه به وي، ښه به جګ لاړ شي، خو حاصل به نه کوي.
تاسو لیدلی کله چې کوم موسم کې ونو ګلان کړي او باد ولګیږي ژلۍ ولګیږي نو ګلان ورژیږي کال میوې نه کوي. د دې لپاره چې د تذکیر و تانیث د یو ځای کېدو عملیه نشي ترسره. د همدې لپاره میوې په موسم کې نه کېږي. قرآن په یو بل مبارک آیت کې فرمایي والارض مددناها والقینا فیها رواسي وانبتنا فیها من كل شیء موزون وجعلنا لكم فیها معایش ومن لستم له برازقین وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. او ځمکه مو خوره کړه او په هغې کې مو غرونه واچول او په هغې کې مو هر څه په موزون شکل کې راشنه کړل او تاسو ته مو په هغې کې د معیشت اسباب را پیدا کړل او هغه څه چې تاسې ورته روزي ورکوونکي نه یې هغو ته هم تاسو ته هم او ستاسو څارویو ته هم د هغوی د رزق او د روزي ذمهوار هم موږ یو. تاسو ته مرسته درکوو هغوی ته هم. او هیڅ داسې شی نشته چې خزانې له موږ سره نه وي او نه یې نازلوو مګر په معلومې اندازې سره. او بادونه مو ولیږل چې القاح کوونکي دي. بادونه القاح کوونکي. نن علم هم دا خبره کوي چې بادونه نه یوازې میوې القاح کوي دانې القاح کوي د بوټو ترمنځ د القاح باعث کېږي بلکې وریځې هم دوی القاح کوي. دا د وریځو مختلفې برخې چې په خپلو اوږو وړي او انتقالوي بادونه یو مثبت چارج او بل منفي چارج لري سره نږدې کېږي له دې نه ګورې چې بیا برېښنا را پیدا کېږي او همدا د باران د ورېدو باعث کېږي همدا. نو بادونه له دې پلوه هم القاح کوونکي دي چې د دانو میوو نارینه و ښځینه د القاح باعث کېږي د دې ګرد بل ته انتقالوي او هم له دې پلوه چې وریځې سره القاح کوي. دا آیت وایي چې د ځمکې د سر نباتات د غرونو له پیدایشت وروسته پیدا شي. غرونه، نهرونه، بیا نباتات. او دا یو څرګند حقیقت دی چې د غرونو له کبله په ځمکې کې د اوبو د ذخیره کېدو د ویالو کاریزونو او چینو د بهیدو شرایط برابر شي. همدا غرونه د دې باعث شوي چې ځمکه په داسې مختلفو سیمو وویشل شي چې ځینې سړې او ځینې تودې وي. په هرې سیمې کې د بیلو بیلو نباتاتو د راټوکېدو شرایط ایجاد شي. دغه غرونه د دې باعث شول چې د ځمکې له یوې سیمې بلې ته د بادونو خوځېدا رامنځته شي. که غرونه نه وای نو د ځمکې د سر هوا به تر ډیره حده یو شان ته بادونه به نه چلیدل او ډول ډول نباتات به مو نه درلودل. د بادونو د پیدا کېدو اساسي وجه دا ده چې کله د ځمکې د یوې برخې هوا توده شي نو بره ولاړه شي. مخکنی ځای تش دغه تش ځای ته د هغو سیمو هوا را وخوځي چې ورڅیرمه دي. په دې توګه د هوا د چلیدو لړۍ پیل شي. یو مثال یې دا دی چې په دوبي کې د یوې داسې کلا منځ یې تود شي چې لوړ لوړ دیوالونه لري. دا ګرمه هوا لوړه لاړه شي. د کلا له لویې دروازې سړه هوا د کور منځ ته ننوځي. د همدې لپاره ګوري چې خلک په ګرمیو کې د غرمې مهال د داسې کور په لویې دروازې کې خپل کټ دی او پرې کښیني او له سړې هوا یې خوند اخلي چې
دیوالونه ستر ستر دي، هوا یې ګرمه شوې ده، داخل پورته تللې تشه رامنځته شوې ده. همدې یوه لار مومي سړه وه، د باندې سړه وه چې د کور دا لویه دروازه ده، له همغه لار راوځي. د همدې لپاره د لویې دروازې خواته خلکو کټونه ایښي او باندې ویدېږي. همداراز که تاسو په دوبي کې د پاکستان او افغانستان ترمنځ د کوم غره پر سر ودرېږئ، نو وبه ګورئ چې د افغانستان له لوري سړه هوا د پاکستان په لوري چلیږي. هلته هوا توده ده، بر تللې، تشه رامنځته شوې، دا تشه باید ډکه شي. د افغانستان له لوري سړه هوا چلیږي، د غره په سر چې تاسو ودرېږئ تل به یې وګورئ. دا چې قرآن دلته د غرونو له پیدایش وروسته لومړی د ډول ډول نباتاتو یادونه کوي او ورپسې د بادونو دغه علمي حقیقت په ګوته کوي. الله تعالی ټول هغه سره پیدا کړه چې تاسو ورته اړ او محتاج یاست او په هغه سره ژوند کولی شئ. ټولو هغو ژوو ته یې د ژواک توکي پیدا کړي چې تاسو ورته رزق او روزي نه ورکوي، بلکې الله تعالی یې ورکوي. دا مختلف حیوانات چې په یوه او بله توګه ترې ګټه اخلي، ستاسو خدمت کې دي، ټول الله تعالی پیدا کړي او د رزق او روزي انتظام یې هم ورته الله تعالی کړی. فرعون ته د موسی علیه السلام په وینا کې هم ګورو چې هغه فرعون ته وویل زما رب هغه دی چې ځمکه یې تاسو ته زانګو ګرځولې او په هغې کې لارې درته پرانستلې او له اسمانه یې اوبه راورولې او په دې سره یې د ډول ډول بوټو جوړې راوایستل، د دې لپاره چې هم یې تاسو وخورئ او هم خپل څاروي وڅروئ. یقینا چې په دې کې عقلمنو ته څرګندې نښې دي. ګورئ چې دلته قرآن یو ځل بیا وایي چې بوټي او نباتات مو جوړه پیدا کړي، یعنی نر او ښځه. د دوی دانې او میوې د هغو ګردونو له یو ځای کېدا جوړیږي چې ځینې نارینه خصوصیات لري او ځینې ښځینه. د میوو ترمنځ توپیر هم قرآن د اعراض سورې په 4 آیات کې فرمایي ونفضل بعضها على بعض فی الاکل. ځینو میوو ته مو پر ځینو نورو د خوراک له پلوه فضیلت ورکړ. که دا د خوراک له پلوه د دې آیات په ذمه کې نه وی راغلی، دا مطلب ناقص. یوې میوې ته په بلې میوې فضیلت ورکول له کومه پلوه؟ څنګه ومنو چې دا میوه تر دې غوره ده او فضیلت لري؟ الله تعالی دا مشخص کړي چې ستاسو د خوراک لپاره دا تر دې بلې فضیلت لري. دا یوه میوه تر بله تاسو ته ډېره ګټوره ده، که نه یې په خلقت او پیدایش کې ټول سره ورته دي، په هر یوه کې ډېر ستر فضیلت ده. له دې پلوه یو په بل باندې فضیلت نه لري. که فضیلت لري نو له یوه پلوه ده، هغه دا چې انسان ته یې تر کومې میوې ګټه زیاته ده، د کومې میوې ګټه تر بلې انسان ته زیاته ده. او قرآن همداسې فرمایي ونفضل بعضها على بعض فی الاکل. د خوراک له کبله مو، د خوراک له پلوه مو ځینو ته په ځینو نورو باندې فضیلت ورکړ. دا مطلب مخکې هم توضیح شو، دلته یو عنوان په توګه راغلی چې په 22 آیات کې څو سترو حقایقو ته اشاره شوې چې هر یو د قرآن یو ستر علمي اعجاز ګڼل کېږي. بادونه د القا کوونکو په نامه یاد شوي، یعنی د بادونو په ذریعه د نباتاتو القا ترسره کېږي. د نباتاتو د زوجینو ترمنځ القا او په دې القا سره د میوو پیدایشت د بادونو یوه ستره دنده ده. که دا بادونه نه وی نو د بوټو او ونو د نارینه او ښځینه ګلانو اړوند جنسي ماده به نه شوی یو ځای کېدی او میوې او دانې به یې نه شوی پیدا کول. دا هغه ستر حقیقت دی چې انسان اوس پرې پوه شوی. اوس یعنې په دې وروستیو یوه حد اعظمي 2 پیړیو کې، تر دې وړاندې انسان په دې نه پوهېږي. هغه مهال چې قرآن نازلېدو
نه خلک په دې پوهېدل چې ونې او بوټي هم نر او ښځه لري او نه په دې چې د دوی د القا یوه ستره وسیله بادونه دي. یقینا که دا خبره دی یو داسې عالم مخې ته کښېږدو چې د نباتاتو په چارو کې تخصص لري، نو یقینا چې په دې حقیقت به له اعتراف پرته بله چاره نه لري چې وایي د قرآن دا وینا یو ستر علمي اعجاز دی. همداراز مو ویل چې بادونه وریځې القا کوي. بادونه یوه بله ستره دنده هم ترسره کوي، د وریځو تشکیل، له یوې سیمې بلې ته انتقال، د وریځو یوه ټوټه له بلې سره نښلول، داسې چې د برېښنا تالندې او ورپسې د باران ورېدو باعث. نو د وریځو القا هم د بادونو په واسطه ترسره کېږي. همدا بادونه هغه دوه ډوله وریځې سره نږدې کوي چې یو یې مثبت برقي بار لري او بل یې منفي. د یو ځای کېدو یې رعد او برق رامنځته کېږي او همدا د باران باعث کېږي. که دا بادونه نه وی نه به وریځې جوړېدې او نه به واوره او باران ورېدو. قرآن په پورتني آیت کې همدې حقیقت ته اشاره کړې ده. همداراز د دغه تالندې او برېښنا په ترڅ کې ورو چې نایتروجن او اکسیجن سره ترکیب شي او دا مرکب د باران له لارې ځمکې ته انتقال شي. ځمکه د بوټو په راټوکولو کې د نایتروجن او اکسیجن دغه مرکب ته ضرورت دی. ځمکه کې نه پیدا کوي، له بره باید راشي، باران یې راوړي، اکسیجن سره یو ځای کېږي، د همدا ترکیب د باران په ذریعه ځمکې ته راانتقالېږي او دا باران هماغه کار کوي چې نن د نایتروجن کود فابریکې کوي. دهقانانو ته، بزګرانو ته داسې کود ورکوي چې په هغې کې نایتروجن وي. ځمکه که دا ونه لري نو بیا هلته بوټي او ونې نه راشنه کېږي. قرآن وایي چې د ځمکې نباتات زوج یعنی جوړه نرینه او ښځینه پیدا شي. الذي جعل لكم الارض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وانزل من السماء ماء فاخرجنا به ازواجا من نبات شتى كلوا وارعوا انعامكم ان في ذلك لآيات لأولي النهى. الله هغه ذات دی چې ځمکه یې تاسو ته زانګو ګرځولې او په هغې کې لارې درته پرانیستې او له اسمانه یې اوبه راوورولې او په دې سره د ډول ډول بوټو جوړې راوایستل، د دې لپاره چې هم یې تاسو وخورئ او هم خپل څاروي وڅروئ. یقینا چې په دې کې عقلمنو ته څرګند نښه. ګورئ چې دلته قرآن یو ځل بیا وایي چې بوټي او نباتات مو جوړه پیدا کړي، یعنی نر او ښځه. د دوی دانې او میوې د یو ګردونو له یو ځای کېدا جوړېږي چې ځینې نارینه خصوصیات لري او ځینې ښځینه. ماتریاستان وایي چې ماده ازلي او ابدي ده. اوه شته او وي به نه پیدا شوي او نه له منځه تللی شي، تل همداسې وه او همداسې به وي. دا د کمونیستانو او د ماتریالیستانو نظریه ده د عالم په ارتباط. دوی عالم د ازدادو مجموعه ګڼي. د دوی یو لوی مهم فکري بنسټ دا دی چې دا عالم جوړ شوی له ازدادو او تکامل هم د دې ازدادو ترمنځ د تصادم نتیجه ده. دا ازداد باید یو بل سره تصادم او ټکر وکړي، دغه ټکر او تصادم د دې باعث کېږي چې تکامل رامنځته شي. خو قرآن د عالم د ازواجو مجموعه ګڼي، د دوی د نظریې کاملا عکس. هغوی ازداد یعنی یو بل نه چې توپیر لري، شدید توپیر. اما قرآن وایي چې دا عالم ټول د ازواجو مجموعه ده. دوی په تدریجي تکامل باور لري. موږ په بشپړ او کامل پیدایشت له لومړۍ ورځې. دوی له خالق انکار کوي، دا چې د عالم هر څه د خالق پشتوالي شهادت ورکوي. دوی په تصادف باور لري
او قرآن او علم تصادف منتفي ګڼي. هغوی قطعا په دې باور نه لري چې تصادف هم کیدی شي رامنځته شي. هر څه د قواعدو ضوابطو مطابق ترسره کېږي. تصادف نه مني. قرآن په دې اړه چې عالم د ازدادو مجموعه نه بلکې د ازواجو مجموعه ده وایي ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. او د هر څه مو دوه ګونې جوړې پیدا کړي چې پند واخلو. او ته جي هر څه یو خو نبات او حیوان ده، ونې دي، بوټي دي. دلته قرآن وایي چې هر څه مو جوړه پیدا کړي. د قرآن له نظر انسان، حیوان او ټول ژوي او د عالم هر څه جوړه پیدا شي. قرآن د طبیعت د ټولو توکو ترمنځ زوجیت د کمال او دوام باعث کړي. دا دقیقه نظریه د هغه بې بنسټه او غلط تصور کاملا خلاف ده چې د کمونستانو ماتریالیستي فلسفه د تکامل د عواملو په اړه وړاندې کوي. هغوی تضاد او د متضادو توکو ترمنځ دائمي نزاع د تکامل وسیله او باعث کړي. دا په داسې حال کې چې ټول عالم د ازواج او جوړه توکو مجموعه ده. د دې خور عالم په هیڅ برخه کې د تضاد او عدم زوجیت بیلګه نشو موندلی. د عالم په هرې برخه کې د دې حقیقت شاهد چې تکامل د ازواج او جوړو ترمنځ د ګډ کار او ژور تنسیق نتیجه ده. په حیواناتو او نباتاتو کې په څرګنده ګورو چې یو یې څه د ورکولو لپاره لري او بلې د اخیستو لپاره. یو باید یو څه ورکړي او بل یې واخلي. د یو ورکول یوه اړتیا وي او د بل اخیستل. دا اړتیا دواړه احساسوي. په حیواناتو کې، په انسانانو کې هم دا ګورو. جوړه یو څه ورکوي او بل یې اخلي. یو دا ورکول خپل ضرورت او اړتیا ګڼي او له دې نه چاره نه لري، ځان مجبور ګڼي. او بل د اخیستو لپاره تلوسه لري. دا دواړه الله تعالی هم داسې پیدا کړي. او د دې دواړو له نږدېکت نه، له زوجیت نه، له یو ځای کېدو نه او دا یو د بل حاجت ځوابولو نه ګوري چې نوی موجود رامنځته کېږي. یو د بل نقص او اړتیا ته ځواب وایي او ضرورت یې رفع کوي. همدا د دواړو ترمنځ د راکړې ورکړې رابطه او تنسیق د نوي موجود د پیدایښت باعث شي او د دغې جوړې او زوج د نسل دوام او بقا میسر او ممکن کړي. د طبیعت په عناصرو کې هم ګورو چې دوه توکي یوازې هغه وخت یو له بل سره ترکیب کیدی شي او نوی او ځوان توکی رامنځته کولی شي چې یو یې د بل مکمل وي. یو یې د ورک لپاره کوم اضافي شی ولري او بل یې د اخیستو لپاره تش ځای. دا دواړه یو بل ته لاس ورکړي، سره یو شي، یو د بل مکمل شي، یو یې د بل بار په اوږو واخلي او بل یې د خپلې جوړې تشه ډکه کړي او په همدې سره نوی ترکیب رامنځته شي. هغه عناصر سره ترکیب کیدی شي چې یو په آخري مدار کې داسې اضافي شی لري، اضافي الکترون چې بل ته یې ورکولی شي له بل سره شریک کولی شي، او بل په آخري مدار کې داسې تشه لري چې له دې نه دا یو الکترون قبلولی شي. په دې ترتیب دا یو الکترون دوه درې د هغوی ترمنځ شریک شي او په دې ترتیب یو نوی ترکیب رامنځته شي.